دا په کابل کې د ګلنګار په نوم د میرمنو د افغاني کالیو کارخونه ده. دلته نږدې سل تنې میرمنې په دندو بوختې دي. د دې کارخونې مسؤلین وایي چې له تیرو 15 کلونو راهیسې د میرمنو د ملاتړ په موخه دا چاره پر مخ وړي. دوی له طالبانو او نړیوالو بنسټونو غواړي چې د افغان میرمنو ملاتړ وکړي. ایجاد شغل برای خانما و دختر خانما ایجاد شد که یک مقدار هزینه برای خانما ما در نظر بگیریم و برشان کمک مالی شد. از حکومت ادمیر فقط میخواییم که ما را حمایت کند، برای خانما شغل و وظیفه ایجاد کند که بعضی از دختر خانما هست که در خانواده خود نانآور نداره و خودشان برای خود زحمت بکشه و برای خانواده خود نانآور باشه. فقط امیر میخوایم که برای همه دختر خانم‌ها شغل ایجاد کنه در هر جای. په ګلنګار کارخونه کې تر ډیره لوستې میرمنې په کار بوختې دي. که څه هم دغه میرمنې له خپل ورځني ژوند څخه خوشحاله دي، خو له طالبانو غواړي چې د دوی د لویو ارمانونو د پوره کولو په موخه باید د زده کړو دروازې پرانیزي. ما فارغ سنف 12 هستم و از حکومت امیر میخوایم که مکتبا و پنتونا برای دخترها باشه که ما از آینده ما یعنی آینده ما که پیشرفت کنه، از پیشرفت باز نمانیم. مدت 1.5 سال میشه که من اینجا کار میکنم و از کارم راضی هستم، چون هم میتونم یک کار را یاد بگیرم اینجا و هم میتونم که یک نفقه خانواده خود را تامین کنم. از حکومت میخوایم که برای خانوما و دخترهایی که از تحصیل باز مانده برایشان یک کار مهیا کنه، چون اقتصاد مردم خیلی رو به رکود است. چه خانواده هایی هست که پدر ندارن و یا برادرشان نیستن، تنها دختر دارن و برای دختران فعلا شرایط کاری زیاد مهیا نیست. بل لورته د شذو د حقونو فعالانی خیاطی او ورته مسلکونه شګنی، خو د دوی په خبره چې لوستې میرمنې باید په خپلو ځانګړو برخو کې کار وکړي. متاسفانه موږ اورو چې په ډېر واړو بزنسو باندې ځان مصروف کړی، او یا مثلا ډېر واړه کورسونه یې ځان ته جوړ کړي، یا د خیاطي کورسونه یې جوړ کړي دي، چې دا نه وایم چې باید دا کارونه څوک ونه کړي معلومدار، اما هر یو که خپل په مسلک کې وتوانه او کار وکړي معلومدار ثمره به یې ډېره اوسېږي. د طالبانو له لوري په افغانستان کې د نجونو پر مخ د زده کړو او کار تر بندیز وروسته ډیرو لوستو میرمنو د خپلو مسلکونو خلاف حرفوي زده کړو ته مخه کړې ده. د شننکو په باور چې دا چاره د افغانستان د راتلونکي لپاره لویې ستونزې له ځانه سره لري. شمس آرین، امریکا غږ.